بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه او نیکې هیلې ګرانو زده کوونکو ته. هیله ده چې روغ او جوړ اوسئ. ګرانو زده کوونکو، بیا هم زینب حمیدي تاسو ته د خپل نننۍ لوست د ریاضي مضمون څلورم ټولګی دی، په پښتو ژبه تاسو درس درکول کېږي. څلورم لوست دی چې تاسو موضوع څه شی دی؟ موضوع په عمودي او افقي ډول د عددونو تفریق کول دی. 11مه پاڼه انشاءالله. مخکې د دې نه چې موږ د خپل د نن ورځې لوست پیل کړو، نو تاسو سره به د تاسو کتابونه هم وي. په ریاضي کې د کتاب او د تمرین کولو ډېر اړتیا وي. نو بیا هم تاسو د خپلې کتابچې د ځان سره واخلئ، پنسلونه مو چمتو کړئ او د خپل د نن لوست ته آماده اوسئ. ګرانو زده کوونکو، څنګه چې مونږ په خپل تیر لوست کې ولوستل چې مونږ څنګه کولی شو د خپل اعداد هم په عمودي ډول باندې، یعنې په ولاړ یو د بل تر لاندې چې کله اعداد لیکو هغه ډول باندې تفریق کړو، او هم په افقي ډول یعنې په دې ډول باندې هم مونږ کولی شو چې اعداد تفریق کړو. دلته هم مونږ ته په دغې برخه کې د مونږ د نن لوست کې ارزونه ویل شوې، یعنې مونږ نه غوښتل شوي دي چې ښاغلی ښوونکي دې خپل ځان ډاډه کړي چې آیا زده کوونکي د تفریق پوښتنې په عمودي شکل په صحیح ډول سره حل کولی شي، او بیا هم آیا زده کوونکي د عددونو د تفریق حاصل په افقي شکل سره صحیح ډول پیدا کولی شي. یعنې د مونږ د نن ورځې موخه باید څه شی وي چې مونږ تاسو یعنې ځانونه ډاډه کړئ چې آیا تاسو هیڅ کومه ستونزه لرئ یا نه لرئ په دغه اعدادو حلولو کې. چیرې که مونږ په افقي ډول یا هم په عمودي ډول باندې حل کړو، نو انشاءالله چې مونږ به هیڅ کومه ستونزه نه لرو. د مثال په توګه باندې ګرانو زده کوونکو، که چېرته مونږ دغه مثال چې په افقي ډول مونږ ته راکړل شوی دی، دا مثال مونږ څه کړو؟ حل یې کړو. راځئ چې مونږ د خپل دغه وروستی مثال مونږ ته راکړل شوی په افقي ډول دی، نو مونږ یې هم په افقي ډول سره حل کړو. مونږ ته ویل شوي دي چې تاسو 15,638 ما سره هم یو ځای ولولئ. 15,638 دې نه کوم عدد باید موږ منفي کړو؟ 43,215. موږ ته ویل شوي چې تاسو 43,215 د کوم عدد نه منفي کړئ؟ د 15,638 نه منفي کړئ. ګرانو زده کوونکو، بیا هم څنګه چې موږ وویل چې د موږ کوم عدد مفروق منه دی، لومړی عدد چې کوم لیکو هغه مفروق منه دی. نو تاسو ویلی شئ چې دلته 15,000 یعنې دغه عدد د موږ څه شی دی؟ مفروق منه، او د موږ دوهم عدد مفروق. سمه ده؟ نو اوس موږ ویلی شو چې یویز به بیا هم د یویز نه کمیږي، لسیز به د لسیز نه کمیږي، سلیز به د سلیز نه کمیږي. که چېرته د اتو نه د 5 کم شي، یعنې دغه د 5 نه چې کله موږ 8 کم کړو یا د یو چا سره شریک کړو، چاته یې ورکړو، نو موږ سره دا طبعا چې عدد کم شي. 5 نه چې 8 لاړ شي، 8 نه چې 5 لاړ شي، څو پاتې کېږي؟ 3. بیا هم څنګه چې موږ یویز د یویز نه کم کړل، نو چېرته یې لیکو؟ په یویزو کې. یو چې کله د 3 نه کم شي، 2. 2 چې کله 6 نه کم شي، 4. 3 منفي 5 2. 4 منفي 3. نو دغه عدد چې موږ ته لاسته راغلی دی، دغه عدد کوم عدد دی؟ آیا تاسو یې لوستلی شئ؟ بالکل، د مونږ عدد یا د تفریق حاصل کوم عدد دی؟ 22,423. یعنې دغه 22,423 کوم عدد دی؟ د تفریق
حاصل. راځئ چې اوس زموږ همدغه عدد په عمودي ډول یې حل کړو. په عمودي ډول یې حل کړو چې آیا بیا هم موږ ته همدغه حاصل لاسته راځي او که نه. موږ ته ویل شوي دي چې 5,638 3,215 یعنې موږ څه کوو؟ 3,215 د کوم عدد نه کموو؟ د 15,638 نه. بیا هم یویز د یویز نه کمیږي، لسیز د لسیز نه، سلیز د سلیز نه. په همدې ډول باندې موږ مخ ته ځو. 5 چې کله د 8 نه کم شي 3، یو چې کله 3 نه تفریق کړو 2، 2 چې کله 6 نه تفریق کړو بالکل 4، 3 چې 5 نه تفریق کړو 2، 4 چې 7 نه تفریق کړو 3. نو بیا هم تاسو ولیدل ګرانو زده کوونکو چې موږ عیناً څه وکړل؟ دغه مثال حل کړل. یعنې موږ په حاصل کې هیڅ کوم توپیر را نغی. په همدې ډول سره ګرانو زده کوونکو راځئ چې یو بل مثال هم حل کړو. دوهم مثال یا دوهمه پوښتنه. په دوهمه پوښتنه کې موږ ته ویل شوي دي د تاسو د کتاب په 11مه برخه کې چې تاسو اوس موږ کولی شو چې دغه اعداد بیا هم د تفریق عملیه پرې باندې وکړو. تاسو د کورنۍ دنده څه شی دی؟ دلته موږ ته ویل شوي چې لاندې پوښتنې حل کړئ. ګرانو زده کوونکو د مثال په توګه یو مثال یې زه تاسو ته حلوم او بیا لا نور مثالونه یې پاتې مثالونه یې تاسو په خپله کتابچو کې د کورنۍ دندې په حیث باندې حلوئ. موږ ته دلته لومړی مثال راکړل شوی دی چې 7,362 لومړی عدد دی او بل عدد مو څه شی دی؟ 14,091. موږ ته ویل شوي چې کله تاسو 14,091 که د 7,362 نه کم کړئ نو کوم عدد لاسته راځي؟ راځئ چې موږ یې سره حل کړو. بیا هم د دې د حل لپاره موږ یې په جدا ډول سره دغه پوښتنه په خپله کتابچو کې لیکو څنګه چې موږ ته ویل شوي دي چې 8,362 او بل عدد مو 14,091. موږ ته ویل چې دا عدد تاسو کم کړئ. یو چې د 2 نه کم شي 1. 9 د 6 نه کمیدلی شي ګرانو زده کوونکو؟ نه. ولې؟ ځکه چې 9 یو غټ عدد دی د 6 نه، نو موږ باید لومړی د خپل مفروق منحو یو غټ عدد جوړ کړو، بیا یې هم دغه عدد ته تفریق کړو. په همدې ډول سره موږ څه کوو؟ د دغې 3 نه یو دانه دې ته ورکوو. یعنې 6 خو موږ دلته لیکو، دغه 6 دلته لیکو. د 3 نه چې موږ یو ورکو دا یې په څنګ کې لیکو، ټولوو یې نه ورسره ګرانو زده کوونکو، د لسیزو کې ورسره لیکو. دا سو 14. دلته مو یو پور ورکړل، یعنې یو مو مرسته وکړه د 6 سره، نو څو پاتې شول؟ 2. بیا هم 9 چې اوس د 14 نه موږ تفریق کوو، د 6 نه یې نشو کولی ځکه چې موږ د 6 حالت دلته تغییر ورکړه. نو 9 چې کله د 14 نه کم کړو یا یې تفریق کړو کوم عدد لاسته راځي؟ 9. اوس موږ 0 د 3 نه باید کم کړو یا 0 د 2 نه باید کم کړو؟ کوم یو؟ آفرین. 0 د کوم عدد نه کموو؟ د 2 نه یې کموو ځکه چې اوس خو ما سره 3 نشته، ما خو د 3 نه یو مرسته وکړه، یو مې خپل ملګري ته ورکړه. نو 0 چې کله د 2 نه کم شي بیا هم 2 پاتې کېږي. ولې؟ که چېرته د ما سره 2 دانې مارکره وي یا 2 دانې ډکې وي، خو زه هغې نه خپل ملګري ته یا د خپل ټولګیوال ته هېڅ څه نه ورکوم، نو بیا هم ما سره 2 پنسله باقي پاتې شول. دلته ګرانو زده کوونکو موږ اړتیا نه لرو چې موږ څه وکړو؟ پور وکړو. ولې؟ ځکه چې دلته د موږ یعنې تیار دغه مفروق د مفروق منحو نه یو کم عدد دی. نو موږ ویلی شو چې 3 د 7 نه موږ تفریق کوو، یعنې که چېرته ما سره 7 دانې ډکې وي نو زه کولی شم چې د هغې نه 3 ډکې خپل ملګري ته ورکړم. 3 چې کله د 7 نه تفریق شو بیا څو پاتې کېږي؟ بالکل 4. په همدې ډول یو چې 6 نه تفریق سي 5. نو کله چې موږ دغه 14,091 د
اووه شپېته زره 362 کم کړل یا مو تفریق کړل، حاصل مو څو شو؟ د تفریق حاصل 45,271. نو هیله ده چې تاسو به هم همدغه پوښتنه په خپلو کتابچو کې لیکلې وي. د امتحان دپاره یا د ازموینې دپاره یې راځئ چې همدغه مثال چې موږ اوس په عمودي ډول حل کړل په افقي ډول یې هم حل کړو. څنګه چې موږ ووایو اووه شپېته زره 362 او 14,091 14,091 چې کله موږ د اووه شپېته زره 362 کم کړو نو حاصل څو کېږي؟ بیا هم موږ تاسو دلته وایو ګرانو زده کوونکو چې اووه شپېته زره 362 کوم عدد دی؟ د موږ مفروق منه 14,091 مفروق، یعنې هغه عدد چې د مفروق منه نه کمیږي یا تفریق کېږي. یو چې کله د دوو نه لاړ شي یو، 9 بیا هم د شپږو نه نه ځي، نو موږ څه کوو؟ دلته د دریو نه یو ورته پور اخلو، یعنې شپږ موږ درلود، یو مو چې کله ورسره مرسته وکړه یا مو پور واخیست نو په لسیزه کې دلته لیکو، دلته کېږي 14 او د موږ دا عدد کې څو پاتې کېږي؟ 2. د دې دپاره یې لیکو چې کله بیا د موږ په بله مرحله کې د یادونه وځي نو اوس موږ کولی شو 9 چې د 14 نه کم کړو بیا هم 0 چې د 2 نه کم کړو 2 3 د 0 نه کم کړو یې تفریق کړو 3 چې کله د 0 نه تفریق کړو کېږي 4 یو چې کله د شپږو نه تفریق کړو 5. نو تاسو ولیدل ګرانو زده کوونکو چې بیا هم کله موږ 14,091 د اووه شپېته زره 362 نه مو چې کم کړل نو د موږ حاصل څو شو؟ د تفریق حاصل مو 45,270. نو بیا هم څنګه چې تاسو ګورئ په عمودي ډول او په افقي ډول د موږ په حاصل کې هیڅ کوم توپیر لاسته رانغی. نو په همدې ډول سره ګرانو زده کوونکو تاسو بیا هم د تاسو په کتابونو کې د تاسو د کتابونو په دغې مخه کې چې څومه پاڼه ده؟ 11مه پاڼه ده، تاسو ته لا نور مثالونه هم درکړل شوي دي. په ډېر پام سره لومړی د خپل دغه پوښتنه په کتابچو کې ولیکئ او بیا هم دا وګورئ که چیرته د تاسو عدد کم وي او تاسو پور اخیستلو ته هیڅ کومه اړتیا نه لرئ نو تاسو څه کوئ؟ مستقیم یې خپل وړکی عدد د لوی عدد نه کموئ. او که چیرته تاسو دا فکر کوئ چې د تاسو دغه عدد یا دغه عدد چې تاسو درکړل شوي دي په مفروق کې هغه د مفروق منه نه ډیر دي نو تاسو دلته د دې دپاره چې مفروق منه عدد ډیر کړئ تاسو یو پور اخلئ، یعنې تاسو څنګ عدد چې دی هغه د تاسو سره مرسته کوي. نو کله چې تاسو یو مرسته واخیسته هغه به هیڅکله د خپل عدد سره ټولوئ نه، جمع کوئ نه. لکه موږ کله دلته د 3 نه مو چې کله یو پور واخیسته شپږو ته په دغه حصه کې 3 نه مو چې کله یو ته شپږو ته پور واخیست نو موږ ونه ویل چې یو جمع شپږ 2 کېږي، نه، موږ څه وکړل؟ دغه پور اخیستي عدد مو د دغې عدد پر څنګ کې ولیکل. نو دا څه شو؟ یو 2 رقمي عدد جوړ شو. نو بیا خو موږ وویل چې 2 رقمي عدد څه کېږي؟ یو ډېر عدد شو. نو اوس موږ کولی شو چې په ساده توګه سره د خپل دغه مفروق عدد د مفروق منه نه کم کړو. نو ګرانو زده کوونکو هیله ده چې تاسو به هم اوس هیڅ کومه ستونزه نه لرئ. هغه پوښتنې چې په ساده ډول موږ ته راکړل شوي دي هغه پوښتنو کې چې موږ مرستې ته یا پور اخیستلو ته اړتیا لرو نو تاسو کولی شئ چې په دواړو ډول یې ښه صحیح حل کړئ. ګرانو زده کوونکو د تاسو کورنۍ دنده څه شی دی؟ دلته لومړی سوال یې موږ حل کړل په کتابچو کې، دوهم سوال، دریم سوال او څلورمه سوال دا څه کوو؟ موږ په خپلو کتابچو کې لومړی نقل کوو او بیا څه کوو؟ دغه حل ترسره رسوو او د دې حل څه کوو؟ لومړی په عمودي ډول سره حلوو او بیا یې هم په افقي ډول سره حلوو. څنګه چې دلته موږ ته مثالونه راکړل شوي دي زه تاسو ته مثالونه لولم خو بیا به تاسو څه کوئ؟ دا به په خپلو کتابچو کې حلوئ. که چیرې تاسو ښوونکي تاسو نه پوښتنه وکړي چې تاسو آیا دغه پوښتنو باندې پوهیږئ نو تاسو به ډېر په خوشحالۍ باندې ورته ووایئ چې بلې موږ پوهیږو. نو د موږ دا سوال څه رقم دی؟ موږ ته ویل شوي دي چې 92,045 د
93,000 2,015 د 93,540 تاسو کم یا تفریق کړئ. دلته 9,872 د 1,115 تاسو څه کوئ؟ تفریق کوئ. او دلته هم 19,340 د 83,500 نه تفریق کړئ. لومړی په عمودي ډول باندې او بیا هم په افقي ډول باندې تاسو حلوئ. دا تاسو کورنۍ دنده ګرانو زده کوونکو. تر بیا لوست پاک الله سپارم. خدای پامان.